بس دا غزل د صفي الله صفي زما ملګري ته ډالۍ وي. ارشاد ای چې دستا مات شوي قسمونه دې په سړک ولګي. دستا مات شوي قسمونه دې په سړک ولګي. ماړه ترخه وختونه دې په سړک ولګي. او زما ټول عبادتونه په اوبو وړي دي. زما ټول عبادتونه په اوبو وړي دي. په سپین جبین کپر خالونه دې په سړک ولګي. مننه ای چې زما ټول عبادتونه په اوبو وړي دي. په سپین جبین کپر خالونه دې په سړک ولګي. څومره وخت وشو چې مو یو تر بله لرې ساتي. څومره وخت وشو چې مو یو تر بله لرې ساتي. له پښتو زار خوري وجونه دې په سړک ولګي. او چې پکې شور د لیونۍ د بنګړو نه رخیږي. چې پکې شور د لیونۍ د بنګړو نه رخیږي. دا چې نرونه ګودرونه دې په سړک ولګي. مننه ای چې پکې شور د لیونۍ د بنګړو نه رخیږي. دا چې نرونه ګودرونه دې په سړک ولګي. او زمو ته یې د چا زه یې د چا کړم دا یې څه وکړو. ته یې د چا زه یې د چا کړم دا یې څه وکړو. زمونږ د دواړو قسمتونه دې په سړک ولګي. او د چا د سترګو مست خمار په هوا کړی یم. د چا د سترګو مست خمار په هوا کړی یم. څنګه یې وڅکم جمونه دې په سړک ولګي. او د چا د سترګو مست خمار په هوا کړی یم. څنګه یې وڅکم جمونه دې په سړک ولګي. که څه د ورشه ورته ووایه چې ساسا ناست یم. کسی د ورشه ورته ووایه چې ساسا ناست یم. که دا راځي نور پیغامونه دې په سړک ولګي. او چې پکې نه پرېږدي نخترې خلک جالو ته هم. خلک جالو ته هم. تش غرونه څه کوو دا غرونه دې په سړک ولګي. او په سړي څه څکنې وکړي زه به څه وایم. په سړي څه څکنې وکړي زه به څه وایم. د ژوندانه ضرورتونه دې په سړک ولګي. مننه ای چې په سړي څه څکنې وکړي زه به څه وایم. د ژوندانه ضرورتونه دې په سړک ولګي. او مقطع ده چې ډېره تنګه شي نو راشي راته داسې وایي. چې ډېره تنګه شي نو راشي راته داسې وایي. همیشه تا ستا غزلونه دې په سړک ولګي. مننه ای چې ډېره تنګه شي نو راشي راته داسې وایي. همیشه تا ستا غزلونه دې په سړک ولګي.